د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. د افغانستان سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې په کلنی ډول تقریبا 10 میلیارډ ډالر واردات لري افغانستان، او په مقابل کې یوازې د هیواد صادرات 500 میلیونه ډالر کېږي چې شاوخوا 1 میلیارډ ډالر کېږي. دوی وایي چې زموږ تجارتي کسر شاوخوا 6.9% ده. د دې خونې د نړیوالو اړیکو رئیس خغلی از راش شافیزی رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي چې دا کسر 6.9% ده، او د دغه مخنیوي لپاره باید لارې چارې وسنجول شي. د حکومت څخه غواړي ترڅو پورې په خپل پالیسیانو کې تغییر راولي، او هڅه دا وي چې ترڅو پورې موږ له یو وارداتي هیواد څخه په صادراتي هیواد باندې بدل کړي. دوی وایي چې توجه باید د صنعت ته وشي، د افغانستان واردات ته باید توجه وشي ترڅو پورې موږ د غستونزه حل کړی وسی. د محل افغانستان له پاکستان، ایران، ترکمنستان، متحده عربی امارات او چین څخه تر ډیره بریده پورې واردات لري. د ټولو هیوادونو واردات داخلي چې په کلنی ډول باندې په دوه وارداتو کې زیاتوالی راغلی، د مقابل کې زموږ صادرات په هغه ډول چې په توقع تر کې هغه ډول باندې نه ده. دا چې څه کول په کار دي، څنګه ورته د حل لاره پیدا کولی شو، او ولې زموږ واردات او د صادرات ترمنځ دا کسر دومره زیات او دومره جدي ده، د حکومت تر پالیسیانو پورې څومره تړاو لري، په دې ټولو مسلو باندې په ننني بحث کې خبرې کوو. په بحث کې راسره ډیر قدرمن میلمه ښاغلی ازرخ شافیزی د سوداګرۍ او صنایعو خونې د نړیوالو اړیکو د کمیټې رئیس راسره بحث کوي. ډیر ښه راغلاست شافیزی صاحب، ښه راغلاست. وایم څنګه د زموږ واردات او صادراتو مینس کې فرق څومره ده، ولې دومره جدي کسر لرو موږ؟ د لوی خدای په نامه او د سلام او احترام په تقدیمولو سره تاسو ته، تاسو محترم همکارانو ته او محترم لیدونکو ته متاسفانه دا ما وار وار ویلی دي د ستاسو د تلویزیون له لارې او نور تلویزیونو څخه چې ډېر په تراژډیک توګه زموږ واردات ډېر لږ دي، او زموږ صادرات او زموږ واردات ډېر زیات دي. یعنی کسری بیلانس تجارت په دنیا کې 1%، 2%، 15% چې وي هغوی دا رکود اعلانوي، یعنی که 10% چې وي بحران شو. زموږ شپږ نوي فیصده کسر د بیلانس تجارت شتون لري، او دا یو ناورین ده. او وار وار ما دا ویلي چې دا یو مصنوعي اقتصاد چې د خارجي د مرستو پر بنسټ او د هغوی د وسلوال پوځونو د شتون نتیجه و. یو مساعد شرایط و چې باید زموږ ملي واقعي اقتصاد بنسټونه باید ایښودل شوي وای. ولې متاسفانه په دغه تیر 14 کلونو کې بنسټیز کار نه دی شوی. اوس چې خارجي قوتونه لږ شوي دي او د هغوی مرستې راټیټ شوي دي، نو منفي تاثیرات اوس براله کېږي په ټوله. اوس هم لا نه دي بصیره شوي په دې چې د خلکو سره یو څه زیرمې موجودې وي، یو څه ذخیرې موجودې وي، د هغوی یو څه سپما کړي ول چې ورسره پیسې شته. یو څه هر ورځ تیریږي، دا زیرمې کمیږي او د دوی امکانات لپسې ختمیږي. نو دا لپاره په کار وو د اول سر څخه چې یو واقعي اقتصاد چې پر تولید باندې باید استوار وای، او په صادراتو باندې باید خپل غښتلتیا ترلاسه کولی، او بیلانس د اثاري د افغانستان باید انډول ته رسیدلی وای. دونه چې موږ واردات لرو بیا په همدغه انډول یا یو څه کم یا څه زیات باید زموږ صادرات هغه ته رسیدلی وای. متاسفانه په دا تیر 14 کلونو کې بدیل واردات پاک هیڅ کار نه شوی. د عمومي اقتصاد باندې بدې اغیزې څه دي؟ دا اوس چې افغانۍ خپل ارزښت ورځ تر بلې ترلاسه ورکوي، تاثیر همدغه ده؟ و ځکه چې پیسې د مبادلې وسیله ده. کله چې تولید شتون نه لري، قدرت د خرید خلکو سره شتون نه لري، او مارکیټ هر ورځ کسات خواته روان وي، نو تورم د پیسې هلته پیدا کیږي. او بل دلیل دغه دی چې په دغه کال په سایکولوژیک لحاظ، ټولنیز سایکولوژي او په عین زمان کې د اقتصادي سایکولوژي پر بنسټ ډیر ځوانان د کار د موندلو څخه مایوس شول، او هغوی خارجي ملکونو ته سفر وکړل. د خبری چارو د وزارت د رسمي خبري پر بنسټ یو سلو شپږ سلویښت زره خلک یوازې اروپا ته رسیدلی دي، اروپا غربي اروپا ته. او زه دا اټکل کولی شم چې شاید درې لکه وي چې یو تعداد په لاره کې دي، یو تعداد متاسفانه تلف شوي دي، یو تعداد اوس را روان دي. هر یو چیزی هغه څوک چې
قانوني زي په اصطلاح ویزه په بیرانی سی یا د شرایطو ته برابر وي شل زره 15000 ډالر په نفر په سر کې قیمت لري. هغه څوک چې د لالهندی او سرګردانی سرزی قاچاق زی او غوي کم نه کم لزر ډالر لګښت لري. دا چې وی ورج ونی سي او 15000 ډالر ونی سي یا 2000 یو کې چې مینیمم دی حد اقل دی. درې لکه زر په دا وکي 3.6 میلیارډ ډالر د مارکیټ څخه یوازې د خلکو د مسافرت د سل لپاره د تشت لپاره بیا برسره پر هغه بیا موږ مسلمانان یو د هج فریضه ست ډیر زره خلک خپلته زی هر یو 3000 ډالر 3500 سلور زره مصرف لري چې ډیر عادي اند کچي وي. دا پیسې هم په مارکیټ کې خو دا پیسې باید ډالر شي یا سعودي عرب ریال شي چې خلک سره په غنۍ کې خو په هچ کې شای نه راکوي. او یو چې قاچاق ته مرکه قاچاق برته مرکه افغانۍ خونه کې کې باید ډالر نه ډالر باید وي. یعنی معنی دا چې هر چا سره چې افغانۍ ست بیا چې نرخ دی افغانۍ راټیټیږي دا ټول خلک خپل غزیر میچ په افغانۍ کې دی هغه بدلی په اثر په ډالرو دا ټول عوامل دي سبب ګرځي دین تولید دی کموالی ترڅنګ د صادراتو نشټوالی ترڅنګ د کسری بلانس تجارت ترڅنګ دا ټول عوامل دي سبب ګرځي چې د مارکیټ څخه ډالر راټول شي. او دا مسله د تولید نشټوالی دی صادراتو کموالی تولید خوستا خډیر کم ده کنه لګدا او صادرات تولید لرو یو څه کرنیز تولید لرو صحیح دا په بیکاری باندې منو تاثیر کوي دا ځوانان چې بیکاره شوی دی دلې امغه اکثرا موږ په کال کې تقریبا سلول لکه ترنیم لکه خلک نوې ځوانان کار مارکیټ داخليږي. په مقابل کې د دولت ژمنه د کار د مندل لپاره 5000 تنه رسیدي. یعنی هغه خلک چې وزګار دي هغه تر 30% زیات خلک وزګار دي په خو او هر کال پر لپسې سلول سرنیم لکه نوې ځوانان کار مارکیټ داخليږي. نو پکه دغه وز دوام وکي دا نه وز اقتصادي غمیزه ده په عین زمان کې د ټولنیز عشوب او ګډوډی را مست کیږي. د مسلو ته حکومت پام نه کوي زموږ صادرات ته پام نه کوي زموږ تولید ته پام نه کوي. ما په مقابل کې راولړی د کارموندنې ملي پروګرام اعلان یې دا به نتیجه ورکړي دا به کارموندنې پر نتیجه ورکړي. هر اقدام چې په موقتی توګه هم وی او د یو ورځ لپاره خلکو ته ملي پلاس ورشي ز پلوي کوم اما دا یو بنستی سند دی په دری کې او شیر دی وای سرش کز روخم پاک کردن چی حاصل علاجی بکن کز دلم خون نه یاد دوی پیسې لګوي لکه بدیل معیشت چې په تریاکو کې وو چرا زه دا شارونه هغه کې پاک کې یا ځینی نور دغه ورته کارونه وکي دا مولد کارونه نه دي کار هغه کار دي چې مولد وسیږي. یا مثلا په کارخانو کې دوی تولید وکړي چې په لپسی یو مرسته دولت ورسره کوي په یو پروګرام کې بیا هغه سکتور په خپل پښو دريږي او په لپسی تولید کوي. اوس مالا نظر دغه پاکول او د شین نو پرځای کچيري دی بدیل واردات لپاره د یو ملي اقتصادي ضرورت په هیڅ مرسته شوی وای چې هر څوک هغه څوک چې د هګي د تولید لپاره پانګونه کوي دولت ورته مساعد قرضې ورکي خیرات هم ورنه کوي مساعد قرضې ورته ورکي. هغه څوک چې دوامدار د لاس کار لپاره مثلا یو زائد کار پیدا کوي موږ ورته 15000 ډالر ورته څور کوو د یو هیوار دی د یو سپایس د مشاوقه په هیڅ ورکو جایزه ورکو ورکو. یعنی پلان محل کې دا ممکن و چې د یو لګ نفر لپاره کار پیدا شي دایمي کار د بلی یو بدیل واردات لپاره باید ورودانګو بدیل واردات چې دی خوراکي ټوکی دی البسی دی ډیر شان دی اوس پنځه ممکن د افغانستان کې تولید شي په یو کال کې کېدای شي. اوس مثلا هغه اته 100 میلیون هغه راغلی افغانستان ته یو نیم میلیون کندې خزه په دا هیواد کې شتون لري. هر یو ته چې تاسو سل چرګان ورکي او ورته وایي چې د چرګ وساته او ماین خلک ورته موظف کوي چې یوازې تا د خزو څخه د
داسه راوخله هغه را ټول ک او خوراکي مواد یو چرګان ته ورسوا په یو کال کې موږ په سیاتو ترسي شو او دایمي کار غوې ته پیدا کیږي مثلا دا نو افیزي صاحب د دولت تر پالیسيانو پورې متړاو لري دولت پالیسيانو سمینه دي چې موږ صدرات ته وسو دا وایم یعنی چې دا صحیح کار دي چې شارونه پاکسي بل دا خلک ته حدودین وایي دایمي کار نه ده دا مولد خو نه دي صحیح ده چې هغه لپاره یو مریدودې تر لاسه کیږي ځکه چې تنخواه اخلي د کار مزد خپل اخلي ولې ټولنې ته کم ګټه نشي رسولې وازي پاکي صحیح ده شکر دي یا موهیت زیس پکشه شکیږي ولې مولد کارو ته باید ورو بیا په دبل برخه کې صنعت نه دي ملاتړ په برخه کې د دولت پالیسيان څنګه دي دا د دام ستونزه لري او کینه لري یعنی د نوي حکومت تر اکثر ډیر فابریکې وټړل شوې دي ځکه باندې چې نوې ایجاد شوې وي د کندهار مختلف کوم مثال لري کندهار صنعتي په اول خو تاسو ته زارج وکم چې دولت باید په لویه کچه د اساسي کرشي د ملي اقتصاد یو افغانستان برسيري کی چې زموږ اقتصاد کوم خواته روان دي او د شې اقتصاد د ایجادول لپاره کوم کارونه ضروری دي چې وکړو کوم یو پلان محل کې دي کوم یو په منځ محل کې کوم کارونه د وګ محل لپاره وکړو تر اوسه پورې موږ حتی خطوط اساسي وظایف اقتصادي دولت نیلرو رسمان دی دولتي صنعت په هیڅ نیلرو او دا یو سردرګمی دی یو جنجالي دی تصادفي د خلک چې پورتس ول او ماجراتونه سو اوس وای چې رازیش د شهرونو پاکي چې سو روپی درکو چې کار دا خو کار اقتصاد په اقتصاد کار معنا لري کار اساسي کار هغه کار دی چې مال دوسی چې په خپل ټولنې تم خیر ورسې یعنی تاسو وایسته چې خلک غلای نه د سینې شو ویلای ول د سو هم چې دا هم اهمیت لري ول دغه سي اهمیت نه لري لکه چې تاسو بلیدي واردات تولید کوي زموږ کسي بیلانس تجارت شون لري کنه لري بله خو د هغه درف کول لپاره کوم پالیسی شته نشته سو باید وکړو هغه پالیسی کم دی او دغه پالیسی لپاره هم دغه پیسې هم ډیر پیسې دي دا ګڼ شمېر اقتصادي ادارې چې کار کوي د مالیه وزارت د اقتصاد وزارت د تجارت وزارت سوداګر یې دی به څه کوي دوی تخنیکی ورزنه کارونه کوي وزارت مالیه بودجه تامین کوي بودجه مصرف کوي ورکه دا چې سله پر د بودجه مصرف سي هغه مهمه مسله چې اقتصادي سیاسي پورې لري او سیاسي اقتصاد زموږ دغه د چوال اولویتونه او لمریتوبونه د ملي اقتصاد یو انسان برسيره سي دا یو علمي یو دایره المعرفي یا انسکلوپیډیاي یو مسله ده دغه لپاره تر اوسه برسيره شوی نه دي یو وزیر خپل د لایحه وظایف پر بس خپل کار کوي ک لایحه وظایف د ټولو په یو مرکز کې دغه سیټ وویشل شي چې د ملي اقتصاد یو د لپاره کار وکړي کار کوي ک معمولې دی اوسنۍ وضعیت د ساتل لپاره هم وی بیا خو وزه ساتل کیږي هم دغه شی چې شتون لري د وزه مطلوب د جوړولو لپاره د بدون فکر ته ضرورت شته دا د بدون فکر چیرته دی بیا نوې ولسمشر د افغانستان اساسي وظیفه هم دا وو او توقم هم دغه تیر کې د کمپاین سره خپل ټیم سره یو ځای دا خطوط اساسي وظایف اقتصادي د دولت برسيره کې او خلکو ته وایي چې په دغه صنعت کې دا کوو په تجارت کې دا کوو په خدماتو کې دا کوو په کرنه کې دا کوو په مالداري کې دا کوو د دولت وظایف دغه دي د هر وزارت وظایف دغه دي د خصوصي سکتور وظایف دغه دي د دغه اقداماتو څخه د سکتور خصوصي موش په دغه ترتیب حمایه کوو نو ولې ونه توانیدل چې دغه مسایل مې کتم کمپاین کې د مسایلو تر ډیر نه دي ځکه چې دا خو زه تاسو ته کوم یعنی فکر کوم چې حالت دومره خراب دي چې دوی نه توانیږي د اقل دغه مسایل نه دي حالت نه دی خو هغه چې هر ورځ دوی خبرې کوي چې موږ دا کوو یو هغه مسله دی یو دا چې ټول اقتصاد د افغانستان وسیل شي او د ټول اقتصاد مشکلات برسیر شي او د مشکلاتو دراف لپاره ولندیزونه ترتیب شي او مؤثر عملی شي دغه یو لوی کار دی اول خدای ټول اقتصاد تر اوسه اقتصاد افغانستان تعریف نه لري هیڅ چاته معلوم نشته اقتصاد په کوم خوا روان دي څه مؤلفات لري کوم ځای کې نیمګړتیاسته او بل دا د فساد شتون او دا د فساد سایکولوژي چې هر څوک خپل د جیب په فکر کې دی او دا ټولنیز اخلاق او کاری اخلاق اداري اخلاق ډیر چې چوي دي د ژوندیا د خلکو په مقابل د ملت په مقابل
دی هیواد په مقابل حد اقل خپل ساتي تر رسیدلې دي. هر څوک په دې فکر چې نوې موټر ولري، ش موټر ولري، اوس د مامورین د دولت ته وګوري، یو وزیر زی 15 شپږ یو ډول موټر لن کروزر، موږ خلن کروزر تولید نه تولید خو نه لرو، په پیسو را نیسو. که دوی موټر یو میلیون ډالر قیمت ولري، دا ټول دوی بادیګاردان او دوی زری موټرونه دا شین دی، په یو میلیون ډالر کې یو د درملو یو فابریکه جوړېدای شي چې اسپرین تولید کړي ټول افغانستان ته. په بل وزیر که یو میلیون غوی خپل د تشفاتو لپاره لګی، هغه نور مسائل پرېږده. یوازې دوی د موټر او بادیګارد او دوی خانه سامان او خرچ د سرخان او یعنی دغه سه لوکجری د لایت نه مصرف ډیر ده. نه نه نه، دغه سه یعنی په ورته هیوادونو کې، مثلا په هندستان کې یو وزیر یو امبسیدور موټر لري، تولید هندستان دی او قیمت یې په مارکیټ کې 1000 ډالر ده. یا و ایرانی سی 15 کال هغه وزیر چې په مغه کې زی او رازی او بیرغ د هندستان په کې دی او خپل دوی تولید دی. دا سینه دی چې راشي په 15 لک ډالر یا 10 لک ډالر یا 3 لک ډالر مرسیدس بنز زری موټر راونی سی. دا نو هغه تاسو چې مخکې ویل چې دغه د فساد سایکولوژي عامه شوې ده، یا ټول خپل ځاني د ملت تجمنتیا لمنځه تللی ده، وزیر دا احساس نه کوي چې زه د مسؤلیت ته یې مال لپاره چې راسپارل شوی. زه په دې حیران یم چې دوی څه ډول دغه موټر باندې زی او رازی، حال دا چې په دا زموږ په سړکانو کې داسې خلک شته چې یو ملي دوی لپاره لاس اوږدوي ورته، د ماشومان دي، ښځې دي، غریبانان دي، دا کډوال چې د هلمند څخه راغلي خلک دي، د شمال د افغانستان کندز څخه راغلي دي، په څه حالت کې دلته ژوند تیروي. دوی یو ملي دوی پیسې نه لري، دا څنګه وجدان دوی کولی شي په دغه موټر وګرځي؟ سید، بل پروګرام چې حکومت فکر کوي چې یو ډول باندې به دغه مسلې ته د حل لاره پیدا شي، تعرفې لوړې، ګمرکي تعرفې لوړې، دا فایده کوي؟ فکر دا معکوس نتیجه مسلې لري، معکوس تاثیر لري، ځکه چې تعرفې د ګمرک چې زیات شو، تاجر خپل د جیب نه ور کوي، دا خپل خرچه کې دا لیکي او قیمت تمام شو د جنس تثبیتي او خپل ګټ هم په اضافه کوي او پر مستهلک باندې خرڅوي. چې خرڅ شو فشار په مستهلک باندې راځي. مستهلک خو هغه غریب خلک دي چې پرته له دې د ډالر په هغه کې بحران کې او یا د تورم کې چې د افغاني پیدا شوې دي، نیمایي خپل عاید له لاسه ورکړي دي. اوس په کال 2013 کې مثلا 1500 روپۍ یو ډالر وو، یو نفر چې 1000 افغاني تنخواه درلوده 202 ډالر او 40 سنت د دې تنخواه کې تنخواه کې ده. او اوس په دغه اوس محل کې د دوی تنخواه 1500 ډالر کېږي، یعنی تقریبا 200 ډالر لاس ورکړي دي. څه معنا لري؟ قدرت د خرید لاس ورکړ، قدرت د خرید چې لاس ورکړ معنا یې څه ده؟ چې مارکیټ کې رکود راځي. هغه څوک چې دکاندار دی، هټیوال دی، د هغه اتیا ډالر کم شو دی هغه د مشتریانو څخه. بله، هغه فروشات نه کسان 50 کسان 10 کسان همدغه اندول ټول پته د خوراکي مواد خنی ول تر پوشاک پورې تر ساختماني مواد په ټول ارسو کې قدرت د خرید د خلکو دون کم شوی دی، کم لا کم 30% کم شوی. سم افزی صاحب، قسم تاسو ته اشاره وکړه، له خو مشخص راته وایسته څه به د حکومت ته څه کول پکار؟ دا خو د سه په یو کلام کې نشو ویل کېدلی، خو دونه زوایم چې د دولت اقتصادي اولویتونه چې واقعي وي، د اقتصادي تحلیل پر بنسټ وي او د جوار مطالعه پر بنسټ وي، هغه برسی رسی. خطوط اساسي وظایف اقتصادي دولت باید اعلان شي، په هغه کې د پابلک پرایویټ پارتنرشپ پر بنسټ، یا د عامه سکتور او خصوصي سکتور د همکارۍ پر بنسټ چې واقعي سوي. دا باید افغانستان خپل بدیل واردات تولید کړي، په کرنه کې یو اساسي بنسټیز تغیر راولي، په مالداري کې یو بنسټیز تغیر راولي، په انرژي تولید کې کېدای شي چې بنسټیز بدلون راولي، او په عین زمان کې په صنایعو کې یو ښه پالیسي د دې سبب ګرځېدای شي چې موږ ډیر لوی صنایع ورو اوسني صنایع خو دریم لاس او سلورم لاس صنایع دي. مثلا پولیتیلین په ایران کې تولیدي شو، دلته راځي بیا موږ ځین چپرکی جوړو. هر وخت چې پولیتیلین تر نه کی چاين د تولید دلته نه بشپړ کیږي.
ځکه چې دنه په افغانستان کې نشته نشته اما کچیر موږ ریفاینری د تیل د شمال د افغانستان سره نن جوړ کو په شپږ ډیر میاشتو کې په درې کال کې حد اکثر د ریفاینری یا پالایشګا یا تصفیه خانه فالیجو او دا خلک حد اقل موږ کولای شو 15 میلیون ټن نفتی مواد تولید کو د اغی تر څنګ بیا روغنیات د موټر کیږي بیا اسفالت تولیدیږي بیا پولیتیلین یا صنایع پتروشیمی د افغانستان جوړیږي هغه د سنگین ثقیل صنایع پر هیڅ بیا تقریبا سل فابریکې ته مواد رسوي او سل فابریکې په خپل پښو دریږي او څوک ورسره رقابت نشي کولای ځکه چې بیرونه څخه خاموشه نه راول او د تخپل ډیر کرایه خو نه ورکوي متاسفانه وخت مخلص شد. تشکر ډیر من از رخ شفیزی صاحب د سوداګری او صنایع خونید نړیوال اړیکو کمیټې رئیس چې بس کوي سره سلام علیکم کوم دایم قدر من لیدونکو استاسو لملتیا مننه کوم بحث مو پای ته ورسید تر بیا مالمرش